د ولس غږ یوټیوب چینل درنو لیدونکو سلامونه. په دې هیله چې ټول به رک روغ اوسئ او یو ښکلي او ښه ورځ به مو پیل کړې اوسي. دوستانو ډېر لرې کونړ ولایت مرکز اسداباد ته راغلي یو خو موږ غوښتل هغه ننګرهار نه تر دغه ځای پورې سفر صرف په دې یو مقصد باندې وکړو چې دلته اکثره د دې کونړي لرګي نه د دې خپل لرګی دی د افغانستان بیا د کونړ ولایت لرګی دی. که تاسو کتلي اوسئ موږ تېره یو خپرونه هم په فرنیچر باندې ننګرهار ولایت کې کړې وه. هغلته اکثره کاریګرانو دا سر ټکولو چې دلته موږ ته لرګی نه راپرېږدي. بیا موږ وغوښتل چې دلته کونړ ولایت ته راشو وګورو چې دلته د دغه لرګي نه دوی څه جوړوي. نو هماغه و چې دلته کونړ ولایت ته چې موږ کله راورسېدو دلته مو وکتل نو دلته اکثره دوی ډېر ډیزاینونه شیان ترېنه جوړوي. که څه هم دا ډېر واړه شیان دي مطلب میوه دانې او پتنوس او کاسې تر څنګ د لرګي نه جیک جوړول د لرګي نه چې د چای لپاره چاینکه جوړول همداسې دې ته ورته نور ډېر شیان دا غټ غټ پتنوسونه کوم کاسې یا شیان چې پکې خلک دي دغه همداسې میزونه دې ته ورته نور شیان دی ډېر په ښه ډیزاین سره او ډېر ښایسته یعنې دومره یو ښکلې ګلکاري پکې کړې اوسي چې خلک فکر کوي چې مثبت دا زه ویسم او صرف شو شا لپاره یې کېدم هم به م ښه اوسي. که چې شی پکې یو هم نه چوم او صرف شو شا لپاره پراته اوسي نو هغه ځای هغه میز هغه حجره دېره هغه به پرې ډېره ښکلې ښکاري. په همدې مقصد باندې موږ هم کونړ ته راغلي یو دلته غواړو چې تاسو سره دې په اړه باندې معلومات درکړو د دې جنسونو په اړه باندې دا څنګه جوړیږي دلته په څو باندې خرڅیږي کوم ډیزاین کې جوړیږي دغه ټول معلومات درته درکوو. له موږ سره به خپرونه کې پاتې شئ او خپرونه تر پایه. استاد اول خو درته ښه راغلاست یم زموږ په خپرونه کې. مننه وروره ژوندی اوسې زه هم درته سلامونه وایم په خیر کونړ ته راغلی او هر کله راشي. ډېره مننه. په لومړیو کې د زموږ لیدونکو ته نوم واخله او ووایه چې د دې کونړ ولایت اوسېدونکي که بل ځای نه راغلی دلته دوکانداري کوي. مننه وروره زما نوم صبغت الله دی او د کونړ ولایت مرکز اسداباد اوسېدونکی یم. دلته دا د فرنیچرو دوکان لرم. ډېر ښه. څومره وخت کېږي چې فرنیچرو دوکان دلته لرئ او دا شیان خرڅئ دلته؟ تقریبا یو 22 کاله وشول لا ډېر چې دلته مې د فرنیچرو دوکان دی او بس دغه کاروبار کوو وروره. یوازې غواړ بل ځای نه مالونه راوړي مطلب کارخانې نه یا نور چا نه مالونه اخلي دلته یې خرڅوي که نه جوړولی هم شي؟ نه هم دلته یې خپله جوړو دلته هم کارخانه ده او دا هم دوکان دی شورم هم دی دلته جوړوم او خرڅوم. څه ستا د دوکان ډېر زیات مشهور دی چې هغه تا په خپل لاس سره جوړ کړی اوسي؟ بس هر څه مشهور دی دا میوه دانې دی او چیرنکې دی او چې په خپل لاس سره جوړولی هم شي دلته دوکان کې خرڅوي؟ په خپل لاس باندې دغه المارۍ دی ډبل بیډې دی دغه شیان جوړوم او خرڅوم. ستا دې دوکان کې خو مخکې به زموږ لیدونکو کتلي اوسي په خپرونې په پیل کې چې مختلف شیان دي میوه دانې او تر څنګ یې کاسې چینکونه جیکونه همدې ته ورته نور ډېر شیان. نو ته موږ ته له کوم سره پیلی چې یو شی زموږ لیدونکو ته ښایي او ورته وایي چې دا په دې طریقه باندې جوړیږي د دې قیمت دومره دی دا که په دې لرګي کې جوړ شي داسې کیفیت به ولري که د دې نه په کمزوري کې جوړ شي داسې کیفیت به ولري. پیل به یې له کوم ځای راکوو؟ د هغې سر نه به همداسې شروع وکړو راتاو به په شروع مهرباني راځئ. ښه له همدغه ځای نه یې پیلوو. لومړی سر نه یې پیل که ته به یو شی راخلی د هغې په اړه باندې زموږ لیدونکو ته معلومات ورکړې مطلب دا څه شی دی کاسه ده قاب دی چینک دی پیاله ده پتنوس دی څه شی دی او بیا به د جنس د ښه والي او بدوالي په اړه معلومات ورکړې او تر څنګ به یو مهمه خبره دا ده چې وایي به دا د کوم لرګي نه جوړیږي
او په خپله مو دلته په کارخانه کې جوړ کړي دي، که بل ځای نه مو راوړي دي، یا همدلته په افغانستان کې بل چا جوړ کړي هغې نه مو اخیستي دي، او که نه د خارج نه مو راوړي دي؟ سمه ده. دا لکه جام یا موږ ورته کټورې وی او د ستا ولایتونو کې ورته خلک جام وی، دا لرګی دی. دا یو ځل موږ لرګی ګول کوو د دیار لرګي نه جوړ دی، لکه نختر نه اصلي لرګی دی د کونړ. دغلته تقریبا 3 قسمه لرګي دي چې یو پارتل دی، یو سرب دی او یو دیار دی. نو دا اصلي کیفیت چې لري یو ښه دغه دی، دا د دیار لرګی دی که نه، او ډېر ښایسته لرګی دی. دا موږ یو دغه ګول لرګي راوړي د سوخ دپاره یې راوړي، موږ ته بیا دا شی نه جوړو ځکه ډېر کم او محدود لرګي نه راځي که نه. دا یو ځل موږ په ماشین باندې بنسه باندې ګول کوو، 4 طرف یې برابرو، بیا یې څرخي له ورکوو. دا نور کمال د څرخي دی، څرخي جوړی. دا ماشینونه دلته تاسو سره موجود دي؟ همدلته شته دی، لکه داسې پرمختللې ټکنالوژۍ باندې نه دی، او هماغه پخواني ماشیندريانې دی، په هغې باندې خلک کار کوي. یعنی دا د داسې لرګي نه جوړیږي چې هغې نه د نور شي لپاره استفاده نه کیږي، او کولی شي خلک د سوخ لپاره راوړي، خو بیا تاسو کولی شئ د هغې نه دا جوړ کړئ؟ بالکل. دا وګوره، دا تقریبا 6 په 6 کې او 7 په 7 کې دغه دی لرګی دی. دا ټول د سوخ لرګي دي، دا موږ د سوخ د لرګي نه جوړو. بل دا د چاتراش دلته څوک اوس نه هم راپرېږدي او نشته دی، ځنګلو کې شته، ټول وسولو، ټول خراب شو، چینجن شو، برباد شولو. دا هغه لرګی دی چې د سوخ دپاره راځي او موږ ته دا شی نه جوړو. اکثره موږ مخکې مې هم یادونه وکړه، ننګرهار ولایت کې موږ تېر وخت کې یو خپرونه جوړول هم د فرنیچر باندې. هغې خلکو دا یو شکایت ډېر زیات کولو چې د کونړ لرګی په کونړ په داخل کې استعمالیږي، مګر نورو ولایتونو ته یې نه پرېږدي. خو دلته هم هماغه خبره بیا هم تاسو کوئ که نه، سر ټکوئ چې موږ ته هم دلته نه راپرېږدي. صحیح ده؟ دلته هم نه پرېږدي. اوس اسلامي امارت چې کله د نظام چارې په لاس کې اخیستلې دي، د هر څه محدود کړي، نه پرېږدي. ښار ته هم نه راپرېږدي. اوس دا یو څو ورځې کېږي په ولسوالۍ کې هم نه پرېږدي. د وزارت زراعت هیئت راغلی، هغې په دې باندې پرېکړه کړې ده. نو نور د هغې تضمین ته د هغې چې هغې څه دغه نیسي، بیا موږ ته هغه لاره راښیي چې یاره داسې کار وکړئ یا هغسې وکړئ. او دا یو درجن اقلا څومره قیمت به ولري چې تاسو دلته په دوکان کې خرڅوئ؟ د فروش لپاره او پرچور فروش لپاره دا دانګي منګه خرڅاو دغه 1.5 روپۍ، بیا چې څوک ډېر رالي دغه 120 روپۍ دانه ورکوله. نو همداسې ځو مخکې ځو نورم ورپسې. تازه میوې دپاره دی، دا هم د دیار لرګي نه جوړ دی، همدغه د سوخ لرګي نه دا موږ جوړ کړي. دا د چاتراشو نه جوړېږي که نه، او دا یخ دی د تازه میوې دپاره، دغه فروټو دپاره جوړ دی. بیا دې کې دا واړه قابونه دي، دا د شیریندانۍ ورته د میوې دپاره، ګوړې دپاره دغه دي. دا هم دغې سوخ لرګي نه جوړېږي. دا د دغه دي، دا بورې دپاره دي، قندانۍ دي. دا ماشاءالله ماشاءالله ډېر یو داسې دي لکه هغه پخواني تاریخي اثارو په شان دي. زیاتره خلک یې د هغې دپاره وړي، خو ښه خواري ده، خو بدبختي دغه ده، څوک یې نه پرېږدي. د دې قیمتونه څومره دي دلته تاسو سره؟ د دې تقریبا 200 روپۍ او 1.5 روپۍ موږ جوړه که دانه؟ دانه، دا دانګي دی. ورپسې دغه شی دي، دا میوه دانۍ دي. دې کې دغه اچوي، میوه اچوي، ګوړه پکې اچوي. دا هم دیار لرګي نه جوړېږي. ډېر کم او محدود لرګی دی، د سوخ لرګي نه جوړېږي. دا او دغه لاندې چې د بکسه پرته راځي راسپړی مه ځکه د سامان پرې نور زیات ایښی دی په دې خاطر باندې چې بیا په عذاب نه شي. دغه تیاره شته ایله د پاران ریل دی، ډېر یو اساسه بکسه ده. دا داسې ودرېږي. ویس پړمه که درته تکلیف نه اوسي ویس پړې چې لیدونکي ښه وګوري که نه، نو بیخي به ښه شي. ماشاءالله ماشاءالله. دا داسې دی، بیا پاران دپاره دی، ریل دی، هم باکسه لري داسې کلاوي، یعنی داخل کې پکې کولی شي قرآن شریف هم کېږدي، او کله چې تلاوت کوي نو بیا کولی شي راجي کېدل دی شان راجي کې داسې جګېږي. دا هم تاسو همدلته جوړ کړي؟ دا هم همدلته جوړ کړي، هاخوا هم کارخانه ده. بس ماشاءالله ماشاءالله. ښه مخکې ځو. دا به غټ رحیل وي د قرآن شریف لپاره؟ دا هم د قرآن دپاره دی، د ترجمې دپاره. او دا هم دی
ریل دی دا هم همدغه ډېر محدوده تخته ده ښه دقې څو خلرګونه دا هم جوړېږي دغه کوم د میده کاري دا کار چې پکې شوی دی دا همدلته شوی دی و همدلته یې کوي ټوکۍ ده استادان یې همدلته کوي رکوټ یې ورور مې دی هغه یې کوي ډېر ښه ډېر ښه د دې قیمت به څومره وي چې یو اخیستونکی یې اخلي تقریبا دغه 700 روپۍ 600 روپو پورې دی ښه ډېر ښه ورپسې مخکې ځو همداسې دغه پلاستیک کې چې د بسته سیټ بند کړی دی جیک دی فکر کوم دا بسته سیټ دی او جیک دی دا ښه ویس پړه او تکلیف بشي لږ ذره پلاستیک شته بیا خبره نه دا جیک دی دې جیک کې زه زما په نظر باندې که وپوه چې دا کونړ لرګی دا نختر چې خپله کوي دا یو قسم بوی لري که چېرته په دې کې اوبه واچول شي نو اوبه خو خرابېږي دا نختر خو خامخا بې لري تر ډېر وخته پورې چې تر څو دا انزل کېږي او دغه کېږي که نه خپل بې لري بیا دې کې د اوبو استعمال قسم سیلوري دغه دی رنګ دی هغه چې د دې د منځ له ورکړل شي بیا دومره بې نه پرېږدي خو نختر دی خپل بیم لري دا یو بل د ښکته ولایتونو خلک یې داسې د اثارو په دغه باندې وړي که نه الماریو کې ږدي د ډول لپاره ډېر ښه شی دی لکه پخواني اثار یعنې دا اکثر خلک د ډول لپاره وړي استعمال لپاره دی و استعمالیږي یو قسم رنګ لري د خپل منځ کې چې رنګ ورکړي یو سیلوري شانې رنګ دی بیا دغه نه پرېږدي نو دا که تاسو دلته کولی تیار دا رنګ مو ورکړی نو د اغوستونکو لپاره به ډېر ښه و که نه هغوی به بیا دا تکلیف نه کولو ځکه چې دې ځینې اخلي بیا بل چېرته وړي هغه یې رنګوي هلته ډېر تکلیف نه دی که همدلته مو کول ښه نه راتله نو که څوک یې وغواړي ولکوي ولې نه یعنې امکانات شته چې وشي امکانات شته چې څوک یې وغواړي ولکوي نور خو همدغه شان دا فقط په دې سامان کې دغه یو دا چینک یو جیکونه چې دي دا د ډول دپاره خلک وړي دا ایسته خلک د اثارو په دغه باندې په الماریو کې ږدي دغه ګیلاسونه دي دا 4 دانې پکې ګیلاسونه دي ګیلاسونه هم ډېر ښه ډولي ګیلاسونه دي دغه رکوټ یې پتنوس یې یعنې بس دا هر څه مکمل سیټ دی مکمل سیټ دی د دې بیا قیمت څومره تقریبا دغه 1200 روپۍ 1200 روپو پورې سي دا ښه لیدونکو اخیستونکي هم پیدا شول دکان کې تیار او خریداري هم کړې ده پوښتنه به ترې وکړو چې استاد ورباندې ګران خرڅ کړي ارزان یې ورته ورکړي ډسکاونټ یې ورسره کړی دی نه دی کړی څنګه یې وروره شکر الله فضل دی سلامونه تاسو ته او ټولو افغانانو ته الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او په صحت روغ یاستئ ډېره مننه څه شي پسې راغلی چې اخلي دلته راغلی وم وروره دغه یو میز مې د ورور سره وکړو په 2500 روپۍ راته ویو په 2500 روپۍ خو دا ډېر ګران نه دی نه ښه دی ښه په دې دی چې د وطن لرګی هم دی او ډېره خواري هم پکې شوې ده که ورته وګورئ والا یو زړه راښکونکی کار پکې شوی دی زه وایم په دې به دې زړه کېږي چې چا ته په چا کېږدي که نه صرف به د شوشا لپاره ایښی وي والا چې د دې دغه وشي جوړ شي په دې په سر باندې شیشه لګېږي او د میلمه خوا کې دغه کې کېږدي مخې ته چې په دې هر شی کې د هغه خوند یو په دوه کېږي زه یو خبره به درته وکړم که چېرته خارجي مال دی اخیستی وی مطلب چې خارج نه راغلی وی هغه به ډېره شوشا به یې جوړه وه پوه شولې خو کوالټي به یې کمزورې وه کېدای شي 3 دانې پې شوی ول دی هغه نه اخیستی دا داسې دی چې خارجي مال کې دا شی دی دا سپېدار لرګی راتاو کلی او ښایسته پوشنګ یې ورکلی که وا درته هم ماتېږي او دا داسې شی دی خو ولیدو هم نه ماتېږي هغه خپل ارزښت د لاسه نه ورکوي د وطن لرګی دی د وطن شی دی او ډېر ښه دغه دی وایو 15 روپۍ ګران اخلو خو د خپل هېواد او د خپل وطن مال دی وروره په دې باندې موږ افتخار کوو اوس د میزونه واغېستل صرف میزونه مې واغېستل دا 2 دانې او ورور سره لګیم کو جوړ شو د خیره دا چوکۍ هم ته اخلم استاده ګران خو به دې نه یې ورکوي نه ګران به نه وي اوس خو ډېر ارزانه دي مخکې په ډېر ښه ریټ باندې او ښه بیه باندې تلل هسې نه ته وایې چې کاروبارونه خراب دي راځه ګاهک راغلی دی نه اوس داسې کوو صرف هغه خپل د دوکان کراو او د هغه وباسو نور ګټې مټې نشته دی صرف هسې ټیم پاس کوو ډېره مننه نو زه تاسو خپله سودا جوړه کړئ ژوندی اوسې وروره کور ودان کور دلته دا میوه دانې ښه استاد دا فکر کوم میوه دانې دي او دا میوه دانې دي یو دا بیا صحیح کارېږي دا هم د دیار لرګي نه جوړ دی د نخترو نه همدغه یو لرګی دلته دغه کېږي دا هم ډېر ښایسته ډیزاین د دې دغه صفایي په ماشین سره ورکړې که په لاس دا په لاس سره لاس ډېره ښه صفایي نه لري ماشاءالله ډېره او دغه دی ریګمال باندې دغه او جوړه دي جوړه دي 2 دانې دي ډېر ښایسته ډولې برابر دي
ډېره ښه صفایي ورکړې ده ډېر یعنې صفا دی، کولی ډېر شي چې صفا دی. استادان ډېر لایق دي دلته چې څومره کوشش کوي هماغومره به صفا راځي چې ماشیندري پیدا شي انشاءالله دلته چې د کم دی د سوخ د لرګیو نه او د دې نورو لرګو نه دا بور وځي په افغانستان کې ښه سرمایداره خلک شته دی چې دغې له ماشیندري راوړي نو د سوخ په ځای به موږ د دې نه له اساني او ګتې جوړې کړي مثال د چین نه راوړي یا د پاکستان نه راوړي یا د ایران نه راوړي خو دلته په کونړ کې دې شیانو ته څوک پاملرنه نه کوي دغلته محدودو خلکو یو کارخانه جوړه کړې هغه هم د یو څو نفرو دپاره د دار چا دپاره نه ده او نه د غریب سړي دپاره په هغې کې ځای شته ډېرو نجارانو بیچارهګانو دلته هغې کې کارونه وکړه هغه خپلې روپۍ هم ورنه کړې خپله مزد یې مولا پوره ورنه کړو چې خپله مزدوري ته یې اخیستلی ها دا پتنوسونه دي دا هم په لاس باندې جوړ شوي که په ماشین باندې دا هم په لاس باندې جوړ شوي دي کې دغه جرۍ چې دي دا په ماشیندرۍ باندې وال کېږي دغه کوم دا میده میده چې ښکاري نور دغه یو لوټر ورته وایي دا په هغې باندې کېږي بیا دغه چې دي دغه تور تور دی رنګ ورکړی که نه دا دا په ماشیندرۍ باندې کېږي لوټر باندې بیا دا چې دي دا چې دي دا بیا استادان په اوزار باندې کوي واړه واړه اوزار دی ټوکایي سامان دی په هغې باندې دا کېږي دا لاسي صنعت دی دا هم په ماشین باندې وهي که په دا په لاس باندې لاس واړه واړه اوزار دي څولې ورته موږ وایو په هغې باندې کوي دا په لاس باندې کېږي او دغه بله ډیزاین دغه میوه دانې د فکر کوم دا میوه دانې دی هغه لږې پل سیز وی دی کې دا څلور پنځه خانې دي دا هم ډېر ښایسته دغه دی ډیزاین دی صفایي ته خو د خیال دی او ماشاءالله ماشاءالله بلکل ډېره ښه صفایي ورکړې وه لا استادانو لاس کې رښتیا هم چې یو څه شته دی هغه موږ پښتانه افغانان یو متل لرو لیدونکو وایي خپله لاسه ګله لاسه نو دا لاس که موږ د ښه کار لپاره استعمال کړو او ښه کار ترې واخلو پوه شولې نو زموږ لپاره به مثبته ګټه وسي او که وغواړو خدای ناخواسته یو غلط کار لپاره استعمال کړو نو زموږ آینده هم غرقه ده یو چاته به پکې تاوان هم رسو نو تل به کوشش وکړو چې په یو ښه کار باندې استعمال کړو که نه ځکه دا چې د هغه سر نه موږ را شروع کړي ده او ته د هر یو وسایلو د هر شی راخلي نو اکثره ستا د خولې نه زه دا خبره اورم چې دا زیات په لاس باندې شوي یعنې ډېر کم کار دی کې په ماشینونو باندې شوی دی زیاتره کار یې په لاس شوی کم کار چې دی دا په ماشیندریانو باندې کېږي نور ټول د لاس خوارې ده ټول د لاس صنعت دی په لاس باندې کوو دغه امسا ده فکر کوم که نه دا امسا ده دا امسا دا به سپین ږیرو لپاره د سپین ږیرو هم دپاره هم ده او د خطبو دپاره ده د علماو سلاس کې جمعې په ورځ خطبو دپاره بلکل بلکل ښه مخکې ځو فکر کومه دا خو هماغه رحل دی د دې تر څنګ دا میز دی دا دا میز دی دا هم ټول د لاس صنعت دی په لاس باندې شوي ټوکایي ده که نه دغه میده کاري دا ټول پکې په لاس شوي دي په لاس باندې شوی دی هسې زه یو پوښتنه به وکړم دا به تقریبا یو کس څونه ورځو کې وکړي بس یو استاد دغه یو ټاپ یا دا یو د میز سر چې دی دا په یوه ورځ کې کوي نو بیا دا دلته په څو باندې خرڅېږي یو میز داسې وي او اوس دې ورځو کې خو هېڅ شی هم نه کوي هغه د دوکانونو کرا هم نه وځي دوکانونو بیخي هر څه خراب دی هر څه ګډ وډ دی بل زمونږ د اسلامي امارت د ورونو نه دا غوښتنه ده چې خیر دا داسې کوم شی نه دی چې زمونږ د وطن او زمونږ د نظام او زمونږ د خاورې کوم ممانعت وګرځي او یا کوم په زیان یې تمام شي دا زموږ هېوادوال خپله استعمالوي بیخي صحیح ده زمونږ د خولې روزي ده دا بل شی نه دی الله دې ورحمېږي دغه بکسه دی دا لاندې پکې ورکړې دا څنګه دغه دی د بنګړو دپاره دی بنګړو سټینډ دی زنانه چې پکې بنګړي دا د بنګړو سټینډ دغه بکسې بنده ده د لاندې که دا ایله ده بنده ده او هغه یو قسم هلته دراز لري هغې کې هم دغه دی دا خو داسې بنده ده دا که داسې ایله وی او دننه پکې نور شیان ایښودل کېدی خو تاسو یادونه وکړله چې یو قسم پکې ایله هم دي ایله هم پکې شته کلاو مې دروازه هم لري راوک هم لري هغې کې ډېر اساس راځي دغه کوم چې لاندې پراته دي فکر کوم دغلته ښکاره هم پراته دي دا بیا چینکونه وي زه څومره فکر کوم دغه چینک دی دا هم دا جیک په شانې دي دغه څلور ګیلاسه دي چینک دی ښه اساس سپړی یم زه سپړی یم ماکوخ هم لري هر څه
خاص هر څه یعنی د دې نه استفاده نه کیږي، صرف شوشا لپاره خو خو صرف شوشا دپاره د شوشا. ما د خبرونې په پیل کې هم یو یادونه وکړل چې دې کې ډېر شیان داسې دي چې هغه اخیستونکي د دې لپاره اخلي تر څو په میز باندې یا کوټه کې د شوشا لپاره پراته وي، ځکه زړې پې نه کېږي چې د دې نه استفاده وکړي، ځکه د دې د ښکلا او ښایست دومره دی که نه چې صرف شوشا لپاره پراته ورته ګورې هم په خوشحاله هو همدغه شانې دا زما یو ملګری او کابل کې دی، ما هغې له یو دانه وړی او هغې ویلې وایي زما خوړه نه کېږي چې دا استعمال کړمه. بیا استعمال هم د دې په یو شان کېږي چې دغه ترکي پلاستیکي شیشه ده هغه د دې یخ ته ولګېږي بیا استعمال کېږي، همداسې هم کېږي خو بیا هغه څه چې پسې پاتې سو زر خرابېږي، ټوکۍ ده که نه. او دا خو به ډېر نازکه نه اوسي، مطلب که څوک استعمالوي او مات شي رامات شي ډېر نازکه خو به نه وي. نه نازکه نه دي، مضبوط دي، هغسې خوار شی چې ولېږي ماتېږي دغه کېږي، نور مضبوط دي، نور کارېږي او استعمالېږي ښه صحیح مضبوط دغه دي. دغه کوم ستا شاته چې دا چوکۍ ده او دا چوکۍ ده، دا 2 نفري چوکۍ ده، د دې محاکمو دپاره جوړېږي. په تیر نظام کې موږ ډېرې جوړې کړې دي، مخکې به یو دغه چینایي لوښي او ترکي سامان بیا د نظام له راوړو دلته د دولتي اداراتو له، بیا کور ودان هم د تیر نظام او هم د اسلامي امارت. خو زه اوس دغه ته پانګه کړې ده چې زیاتره دا کم سامان چې دی دا فارنیچر لکه دا کوچونه شو، دا کوچونه دي، دا د تېرو ورځو کې زموږ یو ملګري ریاست معارف لا جوړ کړه، اوس د اداراتو دپاره دا شیونه دلته جوړ شي او جوړېږي. باید اسلامي امارت دې ته یو پانګ وکړي چې دا دلته په دې نجارانو باندې جوړ کړي، خارج نه رانوړي، د خارج نه رانوړي، د هغې نه دا ښه دي، کلک دي، قوي دي، دا خو د انسان دغه نشته. خو د دې زه ضمانت ورکوم انشاءالله 80 کالو پورې به دا نه خرابېږي. دا خو ډېر قوي لرګی دی د کونړ د افغانستان عموما چې کوم خپل لرګی دی ډېر قوي لرګی دی، که د دې نه یو شی جوړ شي رښتیا تاسو 80 کاله ویلو، زه وایم چې انشاءالله همدو شاوخوا کې کار کوي. بلې او همدغه شانې ده. بل وګورئ دا لرګي پخوانۍ تقریبا 100 کالو آبادیانې دي، دا ګاډر به و یو وخت کې ګاډر به یې وتیلې په دې چت به یې تختې اچولې، هغې نه قیاس کوي نو تقریبا 100 کاله 80 کاله 90 کاله هماغه لرګي هماغه شان پراته دي، خراب نه شولو. نن خو ستاسو د رخصتۍ ورځ هم ده استاد، داسې کارخانه کې به کوم کاریګر وي چې لګیا وي اوس فلحال کار کوي موږ یې له نږدې نه وګورو؟ نن خو جمعې ورځ هم ده، زیاتره استادان دغه کار چې وکړي کومه بیا جمعې په ورځ یې هغې ته ساتلی ځي دا فټینګونه کوي، شادار او دروازې دا دغه کوي، خو وبیا ګورو شته یو 2 نفر شته ټوکایي استادان هم شته، یو دانه به وګورو یو د شادارو دروازو استاد هم شته، په هغې باندې به هم دغه وکړو، وبیا ګورو شته دی. لیدونکو دلته خو ننداره وکړله د هر څه د ښه والي بدوالي په اړه استاد محترم خبره وکړله، د جنس په اړه هم تاسو ته ټول معلومات درکړه. اوس ځو کارخانې ته، هلته به وګورو چې دا څرنګه جوړېږي، د دوی په لاس کې دا کوم تخنیک دی چې دومره صفایي، دومره ښایسته ګلان، دومره ډیزاینونه پکې وهي. راځئ هغه راسره ننداره کړه. کار نه کېږي ورور یو باخه دا بیچارهګان د ډېر لرې ځای نه راغلي دي. لیدونکو بیا هم ښه راغلی. د استاد د لاس کمالات خو تاسو ته موږ مخکې وښودل چې د ده په لاس کې څومره صفایي او څومره برکت دی چې یو تختې ته ساده تختې ته یو لرګي ته ودرېږي، له هغې نه داسې یو ډیزاین کې څه جوړ کړي پوه شولو چې بیا ته بیرته راشي فکر نه کوې چې دا هماغه لرګی او هماغه تخته ده او که نه دا تیاره دلته پرته وه. استاد څنګه یې؟ جوړې ښه لږې تیزې خبرې کوه چې لیدونکي یې اوري که نه. څومره وخت کېږي چې دغه کار کوئ د ټوکایۍ؟ زما خو تقریبا دغه 8 کاله کېږي چې کار مې شروع کړی وم، دلته په خپل دوکان کې کار کوم. لومړنی کار دی دا له چا زده کړی؟ لومړنی کار ما د خپل ورور نه زده کړی، د خپل ورور سره مې کار کوم. غیر له دې نه بل څه مصروفیت هم لرئ که نه همدې دوکان ته راځئ؟
غیر د دې نه مکتب یم او همدغه خپل مصروفیت هم دی چې په خپل دکان کې کار کوم. دغه یو کار د ډېر ښه دی چې مکتب دې ورسره هم نه دی پرېښی، که څه هم قسم دې یاد کړی دی، قسم ګوره ډېر ښه شی دی ځکه آینده په درد خوري، سمدستي هم په درد خوري، خو دغه مکتب چې په څنګ کې وایي دا ډېر ښه کار دی. او والا بس همدغه خو مصروفیت دی، ژوند دی تېرېږي، بس په همدغه خپل کار باندې م ځان مصروفه کړی دی او د نورو کارونو نه مه نیستو، په ډېر کارونه دي چې هغه نه کوم. ستاسو لاسو کې په رښتیا کمال دی. زه که فکر وکړم دا به یو ساده تخته وه چې په لومړیو کې تاسو ته چا راوړې ده او تاسو پکې دا دومره کار کړی دی، اوس که هغه تخته هغه وخت وګورو او اوس یې وګورو ډېر فرق یې کړی دی. او دا خو همدغه شان ساده تختې چې اول ګیلې بیا د تخته ووهل شي، بیا د هغې نه پټۍ شي، پټۍ بیا موږ ته راوړل کېږي، بعد د هغې نه پې موږ د خپل لاس کار کوو او دغه کار پې ترمیمو جوړوی دي. دا د تختی حساب وي، تاسو تخته مطلب ریټ یې معلوم وي چې په دومره پیسو باندې وباسئ، که نه د عمومي کار مطلب درته ووایي دا د میز کار دی یا د تخت کار دی یا د المارۍ کار دی، عمومي ټیکۍ اخلی سي حساب. او دا بعضې د تختې کاري، بعضې ټیکۍ، بعضې ډېر کاري هغه په ټیکه نیسو، بعضې لږ کاري تخته کوو. د دې لپاره کوم داسې خاص ماشین نشته، دا که په لاس باندې ته یو ګل وهې نو دا تقریبا ډېر زیات وخت نیسي، داسې خاص ماشین نه لري؟ ماشینونه شته ورور جانه، خو هغه هم داسې نه دي. او ماشینونه یو خو موږ چې د لاس قسم کار کوو ماشین ته وګورو نو بیا زموږ د لاس کار ماشین نشي کولی. یعنی دا باید په لاس باندې وشي؟ او دا باید په لاس باندې وشي، مونږ خو د لاس خواري خپله ډېره کوو، خو ماشین دغه شان کار نشي کولی. ماشین په خپله طبع کار کوي، زموږ د لاس کار بیل. ډېره مننه، کامیابي درته غواړم. خیر هسې مننه. لیدونکو په دې هیله چې خپرونه مو خوښه شوې وي، تاسو وکتل دلته المارۍ، ډبل بیډ، همداسې میوه دانې، ترڅنګ یې میزونه، کاسې، جیکونه، ګیلاسونه، دا ټول د دې د کونړي نه اختر نه جوړیږي، د بل ځای نه دا کوم لرګی نه راځي، مطلب یا دا شیان دوی د بل ملک نه نه راواردوي دلته افغانستان ته، ټول همدغلته دا کوم اکثره دلته استادانو وویل چې هغه لرګي نه د اکثره واړه شیان جوړیږي چې هغه لرګي د سوخت لرګي اوسي چې خلک عوام یې وړي د سوخت لپاره، خو بیا دوی ته دومره استفاده وکړي چې هغه د سوخت لرګی په داسې یو شکل باندې بدل کړي چې بیرته هماغه د چا نه چې اخیستی وي هغه هم نه پېژني. نو په دې هیله چې خپرونه م راسره تر پایه پورې تعقیب کړې وي او خپرونې څخه خوند اخیستی وي، تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تاسو ټول په پاک سپېڅلي رب سپارو، هر چېرته چې یاست پاتې کې یاد بریالي اوسئ، پاک الله مو مل شي.